رڼا ایښې ده مړاو احساساتو ته مو بیرته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده زغم نه لرو خپل مو وجودونه تیاره کړي دي زغم نه لرو خپل مو وجودونه تیاره کړي دي هم مو سحرونه ماښامونه تیاره کړي دي موږ د خپله لاسه خپل کورونه تیاره کړي دي موږ د الفتونو څراغونه تیاره کړي دي موږ خپله برخه د بل در ته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده سره زموږ خور ناسته ده او ډېر د مشرانو نه په بښنې سره او د هغې نه هم په بښنې سره چې موږ ته اطلاع لګرېټ ملو شو چې هغه راغلې ده بهرحال ډېره مننه یې کوو د وحیدګل شباب صاحب وحیدګل تاسو به مشران خو به ډېر زیات د هغوی نه خبر وي د هغوی کیسې د هغوی کیسټونه پخوا به ډېر زیات اورېدی شو د هغوی لور ده هغوی ته به یو دوه شعرونو بلنه ورکومه چې راشي او خپل شعرونه موږ ته ډالۍ کړي چې تش په کتو د الزام نه لګوي تش په کتو د الزام نه لګوي او نه په مړو د الزام نه لګوي اوس هلکان د جینکو نه لاندې اوس هلکان دغه شان لري ژوندي چې د ظالم زمون مې کمړی اوس دوی غږ نه کوي اوس هلکان د جینکو نه لاندې او په جینکو د الزام نه لګوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول ډېره زیاته مننه کوم د منتظمینو چې دومره ښه محفل را جوړ کړی دی او هیله منه یم چې بیا به هم دغه رنګ د ادب په لړ کې د ادب د پرمختګ دپاره ښه محفلونه را جوړئ د ډاکټر سبحان صاحب پروفیسر بختیار صاحب د ټولو ډېره زیاته مننه کوم نظم در سره شریکوم خپل چې مړاو احساساتو ته مو بیرته رڼا ایښې ده مړاو احساساتو ته مو بیرته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده زغم نه لرو خپل مو وجودونه تیاره کړي دي زغم نه لرو خپل مو وجودونه تیاره کړي دي هم مو سحرونه ماښامونه تیاره کړي دي موږ د خپله لاسه خپل کورونه تیاره کړي دي موږ د الفتونو څراغونه تیاره کړي دي موږ خپله برخه د بل در ته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده مننه زړه به رانه وباسي خدای ګو دا زړور خلک زړه به رانه وباسي خدای ګو دا زړور خلک سترګې راله نه پرېږدي پوهېږم سترګور خلک زړه به رانه وباسي خدای ګو دا زړور خلک سترګې راله نه پرېږدي پوهېږم سترګور خلک مړه شو بې ضرره پیدا شوي دي د شر خلک دلته بې شعوره دي په عقل زورور خلک دوی زموږ له اوښکو خپل نظر ته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده مننه خلکو مو په وینو د ښادۍ ورځې نمانځلې دي خلکو مو په وینو د ښادۍ ورځې نمانځلې دي موږ د خپل ځان د بربادۍ ورځې نمانځلې دي خلکو مو په مرګ د آبادۍ ورځې نمانځلې دي موږ هسې ابس د ازادۍ ورځې نمانځلې دي خلکو هر خونخواره ځناور ته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده دا لکه چې تا دا سویلو پنډ په سر کړی دی دا لکه چې تا دا سویلو پنډ په سر کړی دی یا دې د بېوسو د سلګو پنډ په سر کړی دی دا دې د ولس د محرومو پنډ په سر کړی دی هم دې د زخمونو د زبېرګو پنډ په سر کړی دی تا چې په خپل نیت کې لر او بر ته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده اوف زلا توبه ډک له غضبه توهین شوی دی اوف زلا توبه ډک له غضبه توهین شوی دی نن د باادبو بې ادبه توهین شوی دی دا ستا د جوړ کړي نظام ربه توهین شوی دی نن پکې د امن مهذبه توهین شوی دی صاحب پکې د خیر په نامه شر ته رڼا ایښې ده موږ د خپل ارمان د سلي سر ته رڼا ایښې ده